وزیر یالا علی یمن ګنداپور سره د کورم په معاملې جوړ شي به جرګې غړو ملاقات کړی په ملاقات کې د کورم مسلې حل کول او لپاره په بازارپته توګه نو مذاکرات او په آغاز او په نورو معاملاتو خیالاتو بدلون شو ورې وزیر یالا جرګې ته د معاملې په پرامن توګه د حل راوستلو او سبا هی حکومت لخوا مکمل ټاون ورکولو یقین دہانی کړه د جرګې غړو د مسلې د جرګې په ذریعہ پرامن حل پر راوستلو د وزیر یالا د کوششونو ستای نه وکړه وزیر یالا ته ویلی شي ویدی چې ګرند جرګه وبا ر روانو سورج کې د کورم دورې کې یو د فارقینو سره با خبرې اترې کړي وزیر یالا د معاملې د حل لپاره د جرګې پتاوند د جرګې غړو شکریا ادا کړه پرې مخه وزیر یالا ویل دي چې صوی حکومت تبہ د جرګې غړو ته مذاکرات لپاره پکار ټول سہولیت او سپورټ ورکړي امید ده چې ګرند جرګې په ذریعہ د کورم مامله پر امن او پایدار حل راوباسي وزیر یلا علی امین ګنداپور سره د کورم په معاملې جوړشې بجړګي غړو ملاقات کړل او په ملاقات کې د کورم مسلې حل کول لپاره په بازارط توګه د مذاکراتو په آغاز او په نوورو معاملو د خیالاتو بدلوم شوਰੇ وزیر یلا جړگیتا د معاملې په پور امانتوګه د حل راويستلو او سبا هی حکومت لخوا د مکمل تعاون ورکولو یقین دہاني کړه د جړگی غړو د مسلې د جړګي په ذریعہ پور امان حل لپاره ویستلو د وزیر یلا د کوششونو ستای نه وکړه وزیر علامہ ویلیشی می چې ګرند جرګبر را روانو سورځو کې د کورم دورکې او د فارقینو سره خبرې اترې کوي وزیر علامہ د معاملې د حل لپاره د جرګې پتاون د جرګې غړو شکریا ادا کړه په دې مخاباندی وزیر علامہ ویل دي چې صوبایي حکومت وبا د جرګې غړو ته د مذاکرات لپاره پکار ټول سہولیتوم رسته ورغی امید ده چې ګرند جرګې په ذریعہ د کورم معاملې پرامن او پایدار حل راو واسي